الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله قال النبي صلى الله عليه وسلم البخيل الذي من ذكرت عنده فلم يصلي علي أو كما قال عليه الصلاة والسلام قال الله تعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما شوق سر درود شریف ہے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزتمند نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی پټول ورځو کې چې غوره ورځ ده هغه ورځ د جمعې ده ورځ د جمعې چې ده دا پټول ورځو کې غوره ورځ ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی په دې ورځ کې درود شریف وای ستاسو درود شریف چې دی هغه ما باندې د جمعې په ورځ باندې پیش کیږي معروضة علی ما باندې پیش کولی شي په ورځ د جمعې باندې جمعې په ورځ باندې درود شریف ډیر وایي ستاسو درود شریف په ما باندې پیش کولی شي د جمعې په ورځ صحابی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس کی د الله حبیبا ستاسو وجود مبارک با ریزه ریزه شوی نه چې مونږ تا باندې درود شریف وایو ستاسو وجود مبارک خو به وخت په تیر شوی نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابی ته فرمای وی زمانہ د ټولو انبیاء کرامو زماو د ټولو د 1,40,000 کم و بیش انبیاء وجودونه الله په ځمکه حرام کړي دي دې ته ځمکه څه نشي ویلی ښه دا زما ستا وجود نه دی دا د انبیاء وجودونه دي ښه د پیغمبر وجود ته ځمکه څه نشي ویلی وی نه ورته څه نشي ویلی وی درود وایې او د جمعې په ورځ ډېر وایې دا په ما باندې پیش کیږي ما باندې ستاسو درود شریف پیش کولی شي ما باندې درود شریف ډیر وایي صحابه کرامو ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل وی شوم سړی پیژنئ بخیل سړی پیژنئ وی شوم سړی هغه دی چې د هغه په خوا کې زما نوم واغستی شي او دی په ما درود شریف ونه وایي ښه دا یو عادت جوړ کړئ چې کلم ته مجلس کې ناس یو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نوم واغستلی شي نو شوق سره وایي صلی الله علیه وسلم ډیره مینه کوئ ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنه دا یو صحابي دی راغې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمایي وی د الله حبیبه چې تا باندې څلورم حصه درود شریف وام پوره به دا فارغ اوقات تقسیم کم او څلورم حصه پتا درود شریف وام ټیک بی نبی علیہ السلام ورته وی صحیح خو کو سیوا دی کو نو خوي وی چې نیمه حصه درود شریف واما او نیمه حصه دا نور ذکر او اذکار کوم پورا دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمای صحیح خو ډیر دی کنه خوي وی چې دوی سي پتا درود شریف واما ټول اوقات دری سی کم او دا دو برخې پتا درود وام نو پورا دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته صحیح ده خو ډیر دی کنه خوي وی د الله حبیبا چې فارغ موقره ته میلاویږي او پتا درود وام نو پورا دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمای کتا دسی وکړل
نو ستا به الله دوه کاره وکړي. یو به د الله ټول ګناهونه معاف کړي او یو به د الله د هر غم نه بېغمه کړي. غمونه به د الله ختم کړي. بس کم سړی چې درود شریف سیوا وایي د ده به الله غمونه ختموي او الله به یې ګناهونه ورانوي. صحابي روایت نقل کوي وی ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه واورېدل چې څوک په ما باندې درود شریف ویل پرېږدي وی د جنت لار خطا کړله، د نه د جنت لار خطا شول. چې ما باندې درود شریف پرېږدي د جنت لار خطا کړه. ابو طلحه انصاری رضی الله تعالی عنه فرمایي وی زه راووتم یو ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چې مې وکتل ډېر خوشحاله و، طبیعت کې ډېره تازګي معلومېدله. نور خو د نبی علیه السلام 24 ګنټې به حالت د تبسم و، داسې مخ به یې خندرو یې ښکارېد، 24 ګنټې خندرو یې مخ به و. ځکه خو چې به چا لید جو عاشق کېده به پې کنه مخ په یې خندرو یې و، خندرو یې مخ په. نبی علیہ السلام فرمایي وی په دې سړي کې هیڅ خیر نشته چې نه دی د چا سره محبت کوي او نه د ده سره څوک محبت کوي. دا څه شو چې نه د ده د چا سره مینه شته او نه د ده سره څوک مینه کوي؟ نو دا څه شو؟ په دې سړي کې هیڅ خیر نشته. بس دا د خیر خاوند نه دی. خوی دا دی چې ستا سره خلق مینه او محبت وکړي. نو نبی علیہ السلام خو به 24 ګنټې نبی علیہ السلام به خندرو یې چهره وه. وی ډېرې دا طبیعت خوشحاله و. ما ترې نه تپوس وکړو د الله حبیبه ولې خوشحاله؟ وی ما ته وی چې جبریل امین راغلی وسو او ما ته وی چې د الله د طرف نه رالمه او رب العالمین راته ووی چې څوک په نبی علیہ السلام یوه پیره درود شریف ووی نو الله به یې 10 ګناهونه معاف کړي، 10 ګناهونه به یې میټو شي او 10 په ورله الله نیکۍ ولیکي او 10 په یې درجې اوچتې شي. وی دا اوس جبریل امین راغلی او ما ته دا خبر راکړو نو ځکه ډېر خوشحاله یم چې زما امت ته چې یوه پیره په ما امتي درود شریف ووی 10 په الله ګناهونه وران کړي او 10 په الله درجې اوچتې کړي او 10 په الله نیکۍ ورکړي. دا چې په ما باندې یو ځل درود شریف وی دا جبریل امین اوس راغلی او ما ته یې ده ووی نو ځکه ډېر خوشحاله یم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې به درود شریف ډیر وایو. د نبی علیہ السلام د نوم سره به مینه کوو. محمود غزنوي رحمت الله علیه دا یو بادشاه تیر شه خو سم مسلمان بادشاه و. د ده په خادمانو کې د یو خادم نوم و محمد. نو ده ورته یو ورځ اواز کو وی تاج الدین، دا نوم یې ورته تاج الدین واغست. وی دی خوا راشه هغه خادم یې دی خوا راغی خبره یې ولې ومنله خو 3 ورځې هغه خادم دربار ته رانغی. محمود غزنوي رحمت الله علیه پسې سوال جواب وکړو وی دربار ته حاضر شه. راغی وی ولې 3 ورځې نه وی راغلی؟ وی خفه شوی ومن. ولې خفه شوی؟ وی تا ما ته نوم وانغستو نو ما چې تا ته به زما باره کې چا څه ویلي جو خفه یې رانه نو نوم دې راته ولې وانغستو چې په دغې وجه خفه وم جو 3 ورځې مې حاضري ونه کړله چې بس دی به ما نه بدګمانه شوي. محمود غزنوي رحمت الله علیه ورته وایي ته پوهېږې نه ستا نوم محمد دی، محمد ستا نوم دی، دا خو د نبی علیہ السلام هم نوم دی. نو ما لا د وسه پورې بیا اوداسه تا ته آواز نه دی کړی ځکه ستا نوم محمد دی او په دغه ټیم زما اودس نو نو ما ځکه تا ته تاج الدین ووی. دا محمد نوم مې بې اودسه اغستل مناسب نه ګڼل، ما ځکه تا ته نوم د محمد صلی الله علیه و دا مې بې اودسه مناسب نه ګڼه. دا ما اودس نو په دغه ټیم کې نو ځکه مې دا محمد نوم اغستلی نه شو. دومره خلق په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې مین و، دومره نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مینه وه، دومره په امام الانبیا باندې خلق مین و. اویس قرنی رحمت الله علیه نوم به تاسو اورېدلی، مینه خو به ولم لیدلی که نه. ویلی چې رخکاره شو مدینې منورې ته او په ګمبت باندې نظر ولګېد جو راپرېوت
چغې والې وې اخرجوني اخرجوني سترګې پټې وې خلکو ته وې اخرجوني اخرجوني ما د دې ځای نه وباسئ ما د دې ځای نه وباسئ سترګې پټې دي او چغې وې اخرجوني اخرجوني خلکو چې ویستو نو ابارې که نو هوش کې راغی وې دا ته څه وایې بس زما چې په دې ګمبت نظر ولګېده په نو ما وی ښه په هغې ډاګه به زه د پاسه ګرځم چې کومه کې نبی علیه السلام دنده دفن دی نو بس زه باندې بېهوشي را باندې راله مې اخرجوني ما وباسئ ما وباسئ ما وباسئ یو لوی عالم لیکلی دی وی زه د هندوستان نه حج له تللی وم مدینې منورې ته لاړم هلته یو ماشوم ګرځي داسې بوچړې راټولي هغه خوري ما راغوښت چې دې خوا راشه ستا پلار څه کار کوي ما ته وی چې زه یتیم یم که نه پلار مې وفات دی ځکه خو دا بوچړي راټولوم ما ورته چې بودیزم هندوستان ته بوچړي به نه خورې سمه د آرام او د راحت روټۍ به یو دا مراعات په درکم دا مراعات په درکم وی چې ټیک ده که نه زه ورځم چې د مور سره مشوره وکړم وی چې ورغې د مور سره مشوره وکړه ما ته وی چې مور مې اجازت وکړو ځم د سره ما چې ټیک ده وی دې خوا را روان وی چې رالو او باب السلام ترالو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لچې خلق په کم طرف باندې سلام لځي ما ته وی چې زه خو تا سره هندوستان ته ځمه خو هلته به دا دروازه یي دا دروازه به یي ما ورته چې بچیا زه لوی عالم یم که دا دروازه وی نو زه به د هندوستان نه ولې دلته راتلم ما ته وی چې بیا هم لارې جدا دي ښه زه بیا نه ځم چې هلته دا دروازه نشته دی نو زه بیا هندوستان ته نه ځم زه چې بوچړې راټولوم او خورم نو زه دې دروازې ته دلته ناست یم چې دا دروازه ده دومره خلق په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې مینو مینه کوئ مینه څه به الله ته ښیو تاسو به نوم اورېدلی انور شاه کشمیری رحمت الله علیه دا څومره لوی عالم د دیوبند تیر شوی دی انور شاه کشمیری رحمت الله علیه دی وی بهاولپور کې یوه زنانه عدالت ته راغله او په عدالت کې خپله مقدمه راوړله بهاولپور کې راغله مقدمه چې راوړله نو مقدمه یې دا پیش کړله چې زما خاون قادیانی شوی دی مرزایی شوی دی نو بس ما عدالت ته فیصله راوړې ده په هغه باندې د مرتد حکم ولګوئ او زما نکاح ختمه کوي دا فتوا راوړلی شو دا فیصله وی په بهاولپور کې یو قاضي ته پیش شوله چې پیش شوله نو دلته قادیانیان هم راوچت شو چې په موږ به د مرتد حکم نه لګوئ د کافر دلته علما هم راوچت شول هغې قاضي پکې د هر مکتبي فکر نه علما راوغوښتل علماو سره اطلاعګانې علماو ته وکړلې چې پلانکې عالم دی راشي پلانکې عالم دی راشي پلانکې عالم دی راشي وی دارالعلوم دیوبند ته اطلاع راغله نو د انور شاه کشمیری رحمت الله علیه نوم پکې چې دی حاضري وکړي داسې مسله ده بهاولپور ته راتله غواړي وی د دارالعلوم دیوبند استادان راجمع شوي انور شاه کشمیری رحمت الله علیه ته وی چې حضرت ته ډېر کمزوری شوی وی ډېر بیمار ډېر کمزوری شوی او ډېر بیمار علما ورته وی ته مزه او ستا په ځای به مونږ لاړ شو وی چې نه علما ورته ډېر منت وکړو خو هغه منت یې ونه منو او انور شاه کشمیری رحمت الله علیه بهاولپور ته را روان شو کتابونو کې لیکلي وی ډېر سخت بیمارو د بواسیرو بیماری مو ډېر کمزوری شوی دی او ډېر د کمزورۍ په حالت کې عدالت ته حاضر شو او 3 غنټې مسلسل په ختم نبوت باندې تقریر وکړو په عدالت کې دننه 3 غنټې مسلسل ولاړ دی د جج مخې ته او د ختم نبوت په موضوع تقریر وکړ ټول قادیانیان بې دلیله کړل وی چې واپس راغی که نه دارالعلوم دیوبند ته نوي استادان یې راغونډ کړل وی ټول استادان یې راغونډ کړل وی چې تاسو خفه کېږئ مو ما تاسو ټولو ما ته وی چې مزه او زه لاړم نو خفه کېږئ مو
ما وی اسې نه که زه دې مقدمې ته حاضري ونه کړم او نبی کریم صلی الله علیه وسلم په میدان محشر کې زما د شفاعت نه انکار وکړي چېرته نو په دق ما وی اسې نه چې نبی علیه السلام مې د شفاعت نه انکار وکړي نو بیا به څه کوم نو تاسو رانه مه خفه کېږئ تاسو رانه مه خفه کېږئ او چې په بهاولپور کې عدالت ته پیش شو بیا یې جمعه پړاوله په بهاولپور کې نو خلقو ته یې جمعه کې وی زه ډېر بیمار یم ډېر د بیمارۍ په حالت کې راغلی یم ډېر په مشکل راغلی یم او عدالت ته مې حاضري وکړله خو د آخرت په سفر روان یم په لنډو شوی یم نو کتل مې څه توخه را سره د آخرت نه وه نو ما وی چې ځان له یو آخرت له یوه توخه تیاره کړم نو دلته رالم چې نوم به مې د امام الانبیا په جانبندارو کې ولیکلی شي په عاشقانو کې به مې ولیکلی شي نو دا مې ځان له آخرت له یوه توخه تیارول او اخیر کې خلقو ته وی زه خو لاړم عدالت ته پیش شوم ما خو دلایل وي خو قاضي خو لا فیصله ورولې نه ده لکه ژوندی وم دا فیصله یې واورولو نو خو وبینم که نه مړ وم که نه او دا فیصله قاضي واوروله نو زما د قبر خواته به راشئ دا فیصله به ماته واوروئ ښه زه به مړ یم خو د قبر خواته به مې دا فیصله واوروئ ما دلایل ویلي دي انشاءالله قادیانې مغلوب شوی دی او فیصله به زمونږ په حق کې کیږي خو که ژوندی وم نو واه به یې وړمه که ژوندی نه وم نو د قبر خواته به مې راشئ او دا فیصله به راته ووروئ بس بعضې خبرې اتفاقي په 33 کې د ده وفاتو شو او په 35 کې عدالت فیصله واورول په 33 کې دی وفات شو 2 کاله پس په 35 کې عدالت هغه فتوا واوروله چې قادیانې کافر دی او د اسلام د دایرې نه خارج دی او د دې زنانه سره یې نکاح ختمه ده خلاصه په 33 کې هغه وفات شو په 35 کې عدالت خویزه که مړو منو د قبر خواته به راشئ وبدرېږئ او فیصله به راته وهوروئ چې حضرت ته تلی وي او هغه جنگ دی لړاو کړی مسلسل په عدالت کې مخې ته ولاړ دی او په ختم نبوت باندې دلایل قایم مقابلې معارضې نه وي ځان له وام چې د آخرت را سره سشتې نه نو ځان له آخرت له څه توګه تیارو قاسم نانوتوي رحمت الله علیه نوم مو اورېدلی دی دومره پکې مینه وه که نه چې زندګي بر شین پیزار نه دی پخپو کړی ښه وي دا د نبی علیه السلام د روضې رنګ شین دی ښه نو زه شین پیزار نه پخپو چا چې به وله راوړو نو هغه چاله به هدیه کې ورکو خو زه شین پیزار نه پخپو کوم دا د امام الانبیا د روضې رنګ شین دی مرګه پورې قاسم نانوتوي رحمت الله علیه شین پیزار نه دی پخپو کړی او حسین احمدی مدنی رحمت الله علیه شیخ العرب والعجم الله اکبر بس مینه دې ته وایي نو مینه دې ته وایي جړل به یې په مخه په جړا به شو د شپې چا ورته حضرت ولې جاړې اوس په حاجیان د بیت الله نه طواف کوي اوس په عرفات ته تلي اوس په مزدلفې ته تلي اوس په مدینې منورې ته روان شوي حاجیان بل ته ځي په باب السلام به دنده کېږي او په نبی علیه السلام به سلام پیش کړي وی ما به جړل حسین احمد مدني رحمت الله علیه نو وی خلقو به راته لیونې وي اوس هم ډېرو عاشقانو ته خلق لیونیان وایي مړ ناسې داسې ذهني خراب دی دا تصورات کې داسې لګیا دی الله اکبر دا خراب نه دی مدینہ کے راہی ہمیں نہ بولانا میرا نام لے کر سلام و ان سے کہہ دینا اے د مدینی پلارت لن کے ماں بنائے رہے میرا نام لے کر سلام و ان سے کہہ دینا زمانم بوالے و سلام با اغتا التعوائی حسین احمدی مدنی رحمت اللہ علیہ وی اغا جڑا میں اللہ قبول اکڑلا اغا جڑا میں اللہ قبول اکڑلا رب العالمین بوستو مدینی منوری تا او په مسجد نبوی کې چې په کومه مصلی به نبی علیہ السلام د احادیثو درس کو اتلس کاله په هغې مصلی باندې حسین احمدی مدنی رحمت الله علیه د احادیثو درس ورکو نن خلق وایي حسین احمدی مدنی نه خو په انډیا کې پیدا دی هندوستان کې وفاتو ملته دی پیدا ملته دی نن دپنو ملته دی
او خلق چې کتابونو کې نوم لیکي وي حسین احمد مدني ځکه مدینه منوره کې 13 کاله د احادیثو درس کړي ربا مونږ ټول مدنیان کې ربا مونږ مدنیان کې بس دا لوی نسبت ته وای ربا مونږ محمدیان کې ربا مونږ محمدیان کې او مونږ مدنیان کې ربا ځوانانو پرې خاکسار او دلسوز پلان کې او ډینګره سجیبت قیسی دی نو خاکسار دی او دلسوز دی او پلانې دی او ډینګره دی غیب وی رب ما مدنی کې رب ما محمدی کې رب اغه نسبت وسی چې د قیامت په ورځ باندې فائدہ درکې نبی علیہ السلام فرمای قیامت په ورځ به د ټولو نه ماته نږدې خلق اغی چې د چا درود شریف سیوا راوخته دا به په ټولو کې ماته نږدې دا به په ټولو کې ماته نږدې د امام الانبیاء خویونه په ځان کې پیدا کو نبی علیہ السلام سره مینه د محمد صلی الله علیه وسلم دی نوم سره مینه پیدا کو دی نوم سره او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم عادات ځان کې پیدا کو نبی علیہ السلام یو ورځ بی بی عائشہ رضی الله تعالی عنها ته وی یا عائشہ اے عائشی مسکین چرته مرد کا وخه مسکین د لراشي سو غواړي کنه دې مرد کا ولو بشق تمرتن خیر دې د کجوري یو ټوټه ولا ورکه اس سره نشته کنه د کجوري یو ټوټه ولا ورکه خو مسکین مرد کا بی بی عائشہ بیا ورته یا عائشہ رضی الله تعالی عنها محبت کو د مسکین سره او مسکین ځان ترا نږدې کوا وی فإن الله يقربك يوم القيامه مسکین ځان ترا نږدې کوا الله به د قیامت پورستا ځان ترا نږدې کی دنیا کې ځان ته مسکین نږدې ک چې الله قیامت کې تا ځان ته مسکین مرټای مسکین مرټ د کجوري نیمه ټوټه ولا ورکه یو اتانیز ولا ورکه یو روټه ولا ورکه نیمه ولا ورکه نونه ولا ورکه خو مسکین راټه مزان ته را نږدې کا تا چې نن ځان ته مسکین را نږدې کو قیامت کې به الله تا ځان ته نږدې کې کوشش کوئ خیر الناس من ينفع الناس ور سړیغه دی چې داغه نه خلق ته فائدہ ورسي چې داغه نه خلق ته فائدہ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې د یو بنده په حاجت کې وځي مړه ځان داسې جوړ کې د خلقو حاجتونه پوره کوئ د خلقو ستړي په ځان راړوئ مړه نبی علیہ السلام فرمایي څوک چې د یو مسلمان په حاجت کې ووتو یو مسلمان راغی تکلیف دی ورته یو مارکه کې نښتی دی قرض کې نښتی دی بل څه مسله کې نښتی دی تا ته وایي ما سره لاړ شه زما سفارش وکړه یا را سره پلان کیسه تلاړ شه دا بوج را سره راکوس کدا په ما غټ نو ته چې د بنده په حاجت کې وځي نو نبی علیہ السلام فرمایي کان الله فی حاجته نو الله وی زه د په حاجت کې ولګم ستا حاجتونه به زه پوره کوم چې کله ته د بنده حاجتونه پوره چې کله ته د بنده حاجتونه پوره کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم عادت دو عادت چې به ورله څوک راله که نه ورته به وی ماله دا سیز را نبی علیہ السلام سره به نو نو د بل چا نه به وله قرض را بل چا نه به راواغسته ور به یې کور نو یو دکاندار غیر مسلم راغی نبی علیہ السلام ته وی سته چې څه علي نو زما نه اله ماله به بیا راکوي نبی علیہ السلام له به حاجتمند راغی که نه دا سیز راکه نبی علیہ السلام به د بل تن نه راو دته به وي ته او دته وي تاله به بیا زه درکم تاله به بیا زه درک او مونږ کوي او ورنه شاته پټ کو ورته وایي نشته راکه نو یو دکاندار و هغه غیر مسلم و خو نبی علیہ السلام ته وی زه به دا دغه در کومه چې څه لګي بس مال به تاسو راکوئ نبی علیہ السلام ورته وی ټیک نو د هغه ډېر مال جمع شو نبی علیہ السلام به بار بار یو یو لراغسته چې مال ډېر جمع شو نو هغه بلال رضی الله تعالی عنہ ته سوال جواب وکړو وی که سبا لمال دا مال را نکو نو زه به داسې داسې وکړم خیر به دې نه بلال رضی الله تعالی عنہ ته وی سال رب لاله دا ګورې وس بلال رضی الله تعالی عنہ خپه شو چې دا خو د مونږ ګیر کړلو دای نبی علیہ السلام او بلال رضی الله تعالی عنہ رسوا کول
چې یوه شپه ده او ماله به سار له دا خپل قیمت ګورئ خو بلا قیمت جمع شوی بلال رضی الله تعالی عنه راغی نبی علیه السلام ته ما نه به سار غواړي نو بیا به شرمنده کېږم نه که ستا خوښې نو زه کلی یې پرېږدم لږو د شپې شپې به دې کلي نه وځم ښه سار به زه څه کوم دی چې موږ نه مطالبه شروع کړي نو زه به څه کوم نو دا کلی یې پرېږدم د الله حبیب به ووځم ښه د شپې شپې به وځم نبی علیه السلام ورته وی سیدن وی سحر ته به وځم ښه ما به کلی یې پرېښي سحر به زه نه یم شته را سره نه اوس څه به کوو دې کې لا شپه تېره شوې نه ده یو کس نبی علیه السلام له تحفې او تحایف راولېږل ډېر زیات یې راولېږل نبی علیه السلام بلال پسې سوال جواب کړه بلاله راشه کلی به ولې پرېږدې راشه مال راغې دومره ډېر راغې چې هغه له یتیم ورکو باقي تېنه پاتې شو ښه بلال الله به تا نه رسوا کړي سو پورې چې بنده د بنده په حاجت کې لګي الله کان الله فی حاجته الله د په حاجت لګي ښه الله د په حاجت لګي چې سو پورې دی د الله د بنده په حاجت کې لګي او نبی علیہ السلام فرمایي چې څوک دا دعا وایي رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا صلی الله علیه وسلم وجبت له الجنه د دې سړي دپاره جنت واجب شو خو چې د زړه په اخلاص یې ووایي ښه دا وایې دا بچي م ورو ورو داسې دی یهودیت طرف ته میل کېږي ورو ورو اپلې طرف ته روانېږي ښه نو دا وایې رضیت بالله ربا زه په دې رضا یم چې رب مې الله دی وبالاسلام دینا او په دې رضا یم چې دین مې اسلام دی وبمحمد رسولا او په دې رضا یم چې رسول مې محمد دی دا چې د زړه د کومې نه څوک ووایي وجبت له الجنه دې سړي دپاره الله وایي جنت واجب شو جنت واجب شو دا بار بار وایي د دې سره سړي ایمان مضبوطیږي د دې بچو به یهودیت طرف ته ذهنونه نه ځي د هغې پیشنې به نه خوښوي بعضې ډېر شوم نه پکې واورېدل مونږ له یهودیت ښه دی مونږ له امریکا ښه ده مونږ له پلانکې دین ښه دی نه رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا صلی الله علیه وسلم وجبت له الجنه د دې سړي دپاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای د ده دپاره جنت واجب مونږ په دې خوشحاله یو چې رب هم الله دی دین هم اسلام دی او رسول هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی رب العالمین دی زمونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سفارش نصیب کی الله دی د امام الانبیاء شفاعت زمونږ نصیب کی الله دی زمونږ سفارش نصیب کی و آخر دعوانا الحمدلله